تو گوری دی کا مقدم تے خر ور سر دے وسلی پینا کئی واو چې ځان یې مخاون ته وګوره په دې پیټر روانه ده او دا په خر باندې سوار ده او سوار لیکي اوی دا ما خدایا دې ته ان ځان یې مان ته وګوره په خر اړو دړه نه سوځي روانه په سوار دي د دې قصې نه موږ دا سبق واخیست تاسو یې څوکم خوشحاله ولې نشئ تاسو چې څنګه کوئ خامخا څوک به پې تنقید خامخا کوي نو د دې نه ښه دا ده چې ستاسو په څه څیز باندې یقین وي چې دا څیز ښه دی او صحیح دی نو هغه کوئ او د خلکو باره کې ډېر سوچ مه کوئ چې خلک به څه وایي